اتلسم برخه. شيطان الله سبحانه وتعالى تدسلور شيان جمنا وكرا ولا أضلنهم هخوي بزل عروريكم للاري بيلريكم او ننوينو ديري خلق ددي پزايش د الرحمن بندگي وكي بلك د شيطان بندگي كوي او بيا شيطان وويل ولا أمنينهم زبا اخوي باطل غختنو او هيلو تواداركم او سبحان الله كولي شو دا غختني او هيلي پا دو برخووي شو لمره نفساني غختني دي اغه غوختنی چې جسم لپاره لری او تاسو یو نظر خپل ټولنې ته وګورئ چې څنګه خپل شیطانی غوختنو ته تسلیم شوی ریختیا وینې چې ټولنه شهوتګرا شوې ده اغه ټولنه چې اوس د جنسی جنون حمایت کوون کده اغه ټولنه چې پکې جنسی اړیکه کې پرته ل خطر کچیرته اړیکه ولري تاسو شهوت رانه ته حسوي ځکه دا غوی په وینا د یو جسمی فزیکی اړیکه ده خو د اسلام له اړخه دا یو مانوي شی ده کله چې یو خاون میرمن ته نږدې کیږي دعاګانې کوي او الله تعالی به د هغوی ماشوم نه ساتنه وکړي او علما وایي چې دا د ماشوم لومړی حق ده ځکه دا یو معنوي کړنه ده او ټولنې ته وګورئ که تر شپاړس کلنۍ مو د بقارت پرده له لاسه ورکړې نه وي نو خلک فکر کوي چې کومه ستونزه لرئ دا هغه څه دي چې ټولنه ورته پروپاګند کوي د همدې لپاره یو له هغه ډلې چې د قیامت په ورځ به د الله تر سیوري لاندې وي یو یې هغه ځوان الک ده چې د الله تعالی په عبادت کولو سره رالوی شوی وي دا انسان به د الله تعالی تر سیوري لاندې وي نو لومړی ډول شهواني غوښتنې دي ځکه شیطان وایي چې زه هغوی شهواني غوښتنو ته واداره کوم دوهم ډول هغه چې شیطان تاسو په دنیوي دروغجنو ژمنو باندې باوري کوي اغه تاسو واداره کوي چې د نړۍ په دروغجنو هیلو باندې باورمند اوسئ او هغه دا نړۍ ستاسو د ژوند موخه ګرځوي نه یوازې دا چې دې نړۍ ته به د ژوند د موخې په شکل وینئ آن تاسو ته دا وخت نه درکوي چې د خپلې اصلي موخې اړوند فکر وکئ او سبحان الله وګورئ چې د شیطان ژمنې څنګه ریښتیا کیږي پوهیږئ هغه تاسو ته تلویزیون درکړ او بیا یې درته ویډیو درکړه بیا یې ډي وی ډي درکړه او بیا یې درته سټلایټي کانالونه درکړه او دومره کانالونه یې اختیار کې درکړه چې آن شمیرلی نشئ او بیا یې درته موبایل درکړه ورپسې یې هوشمند موبایلونه درکړه بیا یې انټرنیټ درکړ او بیا یې انټرنیټ ستاسو موبایل کې امکان پذیره کړه سم لکه چې په پوسټرو کې چې وایي تر څو چې مړه یې پیرودنه وکئ او کله چې مړه شوئ همدا شیطان وایي لا تلوموني لوموا انفسكم ما نه بلکې ځان ملامت کوي ما تاسو راوبللی او تاسو هم اطاعت وکړ او د میلیاردونو انسانانو په څیر چې دې نړۍ خاورې کړه تاسو به هم خاورې کړئ لکه میلیاردونه چې له تاسو مخکې لاړ دي په همدې دلیل الله سبحانه وتعالی فرمایي د دې نړۍ سهم مو مه هیروئ امام قرطبي ویلي دي ستاسو برخه له دې نړۍ نه کفن ده ستاسو حصه له دې نړۍ کفن ده یعنی یوازینی شی چې له دې نړۍ نه یې وړلی شی کفن ده د شیطان دریمه ژمنه دا وه ولعمرنهم فليبتكن اذان الانام زه به هغوی ته امر وکم چې د خپلو چارپایانو غوږونه سوري او پریکي مشرکینو به د حیواناتو غوږونه یا پرې کول او یا به یې سوري کول او هغوی به یې د خپلو خدایانو په نوم خوشې کول چې لاړ شي دا برخه د ایراب خرافاتی کلتور ته اشاره ده د هغوی ترمنځ رواج و چې که چیرته یې اوښ پنځه یا لس وارې بارداره کېده نو د غوږونو یوه حیصه یې پرې کوله یا سوری کوله یې او هغه یې د خپلو خدایانو په نوم خوشې کوه او دا یې په ځان حرامول چې په هغوی دې کوم کار وکړي او هر نارینه اوښ چې به د لسو اوښانو د پیدا کېدو لامل و متبرک کوه به یې د تفسیر المظاهری لیکون کې ویلی دی چې یعنی داسې وخت به راځي چې شیطان به انسان ته امر کوي چې د الله خلقت ته بدلون ورکړي او نن تاسو دا وینئ ټولنې ته وګورئ چې مصرفي ټولنه ده هغه ټولنه چې هڅه کوي پرته له وزرو چرګان تولید کړي په سویس کې دې وروستیو کې یو مچ پیدا شو چې ځانګړی ژن یې پکې کشف کړ او دې ژن ته یې الس یا د سترګو فاقد نوم ورکړ
او کله چې پوه شو چې کدا ژوند د دې مچ په هره برخه کې پیچکاری کی نو هلته به یوه سترګه پیدا شي او دا ژوند یې د مچ په سوارلس برخو کې پیچکاری کړ او هلته سوارلس سترګې پیدا شوې. وګورئ دا یعنې د الله له خلقت سره لوبې کول، اما دلته دوی بسنه نه کوي. هغوی وګورئ د بریا اوج ته رسیدلی دي، هغوی چې ځان تر ټولو بریالي بولي، خلک لکه مایکل جکسن. پوهیږئ په اوایلو کې هغه ظاهرا ښکلی و، د بریا اوج ته ورسید او بالاخره یې د نړۍ دوکه وخوړله. هغه فکر کاوه چې د رضایت لپاره به ښې وسیلې ولري، خو وروسته پوه شو چې رښتینې نیکمرغي او خوښي ستاسو د زړه آرام مخکې ده. یوازینی لار چې رښتینې ارامتیا ته مو رسوي هغه وخت دی چې خپل خالق وپیژنئ. مایکل نور څه وکړه، وی غوښتل چې خپله سیره بدله کړي او بالاخره یې ظاهرا نور اصلا انسان ته نه پاتې کېده. ولاعمرنهم فلیغیرن خلق الله، او د شیطان څلورمه ژمنه: زه به هغوی واداره کم چې د الله خلقت کې بدلون راولي. سبحان الله، پوهیږئ د آیت عرفی معنا دا وه چې علماو د ګیرې خریل د الله تعالی په خلقت کې بدلون تلقی کوه، ځکه ګیره د نرتوب نښه ده. د وروځو ویستل د الله تعالی په خلقت کې د بدلون معنا وه، اما دا چې د الله تعالی کتاب زمان او مکان پورې قید نه دی نو د هر وخت لپاره مناسبه ده، ځکه دا کتاب د قیامت تر ورځې پورې د بشر لارښود دی. نن دا آیت جینیتیکي اصلاح شوو خواړو ته اشاره کوي. دا په طبیعي تګلاره کې بدلون دی، تغییر د الله تعالی په خلقت کې. وګورئ کله چې د یخ ضد ژن د قطبي ماهیانو نه اخلي او هغه بیا په رومیانو کې طرزي کیا پیچکاری کوي تر څو ډیر دوام وکړي، دا د الله د خلقت سره لوبې کول دي. ځکه باور کوي او کنه خو ماهی د رومیانو سره هیڅ اړیکه نه لري. اصلا داسې نه ده، دا ژینیتیکي اصلاح شوي خواړه دي. تاسو د الله سبحانه وتعالی له خلقت سره لوبېږئ، خو له دې بهتره هغوی دي چې په تلویزیونو کې ظاهریږي او وایي زه یو نارینه یم چې د ښځې په جسم کې گیر شوی یم، یا زه یوه ښځه یم د نر په جسم کې بندی. او دا هغه خلق دي چې د الله تعالی خلقت کې بدلون راولي. او وګورئ د الله تعالی خلقت کې څه بدلون لوی دی. د دې نه به لوی بدلون په خلقت کې څه وي چې یو نارینه ځان د ښځې او یوه ښځه ځان د نارینه په څیر بدل کړي. او دا د شیطان څلورمه ژمنه ده، او نن دا په رښتیا بدلیږي. له دې لوی بدلون څه دی چې نر ځان په ښځه او ښځه ځان په نارینه باندې بدل کړي. هر کال میلیاردونه ډالر د تلویزیونی برنامو او ټولنیزو شبکو ته ځانګړي کېږي چې داسې سیان رواج کړي. ابلیس او وفادار لښکر یې له هرې ثانیې ګټه اخلي تر څو خلک لار ورکړي کړي او هغوی له اخلاقي ارزښتونو لرې کړي او ورسره یې د الله خلقت کې بدلون ته وهڅوي. په خلقت کې بدلون په دې حد سره چې انسان د حیوان په څیر کړي. آیا اوس هم فکر کوئ دا شیان ساتیرۍ لپاره دي؟ خو ابلیس په تاسو باندې خاندي کله چې ویني تاسو یې ژمنې ورته عملي کوئ. هغه غواړي د آدم علیه السلام اولاده له حیوان پسته وي. د همدې لپاره خلک قانع کوي چې د حیواناتو په څیر شي او له خپلو نفساني خواهشاتو پیروي وکړي. فکر مه کوئ چې شیطان مرموز ځواک لري چې هغه ستاسو په بېلاریتوب واکمن کړی. هغه په سادهګۍ سره د سیستم په رس کې دی او شته داسې خلک چې برنامې یې مخته بیایي او ټولنې له دې برنامو پیروي کوي. په همدې سادهګۍ خلک لار ورکې کېږي. ځان او اولاده مو د هغه له لومو لرې وساتئ. خپل ماشومان له اخلاقي ارزښتونو باخبره وساتئ او هغوی د الله تعالی په کتاب وروزئ. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وفرمایل: فيه نبأ من كان قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم.
په قرآن منګولې ولګوئ او د الله تعالی کتاب ستاسو ترمنځ حکم دی، داسې څه چې ستاسو ترمنځ حکم کوي. والفصل ليس بالحصر، داسې څه چې حق له باطل نه جلا کوي او د ټوکو لپاره نه دی، او ورسره ټوکې مه کوئ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې ته پام وکئ، بیا غوږ شئ. خلقه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الخدا في غيره اضله الله، بیا غوږ شئ. من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الخدا في غير اضله الله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بفرمایل هر څوک چې لارښوونه د الله له کتاب پرته بل ځای کې ولټوي، د کبر له عمله چې ګویا لارښودنه په فلسفه او ایدیولوژي او نورو شیانو پرته له قرآن کې پرته ده، نو الله تعالی به د هغه ورمیږ ورمات کی. الله به یې ورمیږ ورمات کی. هر څوک چې هدایت په بل شي پرته د الله له کتاب ولټوي، الله تعالی به یې لار ورکه کی. لازمه نه ده دا دوه جملې تکرار کړئ تر څو پوه شئ چې ولې اسلامي امت نن انحطاط کې ده. د الله رسول 1400 کاله پخوا موږ ته دا بیان کړی چې مسلمانان هر کله فکر وکړي عزت یې په بل شي کې ده، نو الله تعالی به یې خوار کی. صحابه رضی الله تعالی عنهم ته وګورئ، هغوی هغه خلق و چې ورته نورو اسفل السافلین یعنی د پستو پسترین ویل، او کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم راغی هغوی یې بدل کړه. هغه پکې انګیزه او تحرک رامنځته کړ چې اسلام و، او همدا خلق په خلکو کې چې ورته اسفل السافلین ویل کېده وروسته له انبیا علیه السلام د نړۍ غوره خلق وبلل شوه. څه یې لامل شوه؟ اسلام. وګورئ، د نورو خلکو لپاره فلسفه او ایدیولوژي کار کولی شي، خو د مسلمان لپاره پرته له اسلام بل هیڅ هم کار نشي کولی، ځکه دا هغه امت ده چې الله تعالی یې په قرآن کریم کې په اړه فرمایي: کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، تاسو نیکوترین امت یاست چې پدیدار شوي یاست. اوس که تاسو فکر کوئ چې عزت مو په بلې فلسفه یا ایدیولوژۍ کې ده، نو تاسې تېروتی یاست. یوازینی وخت چې مسلمانانو ته عزت کې ده هغه وختونه دي چې د الله کتاب ته پابنده و. تاریخ ته ورشئ، او کله چې د الله تعالی له دین یې مخ واړوه، نو الله تعالی هم ورنه مخ واړوه. د همدې عمله نن موږ ځان په انحطاط کې پیدا کوو. د مسلمانانو حالت ته وګورئ، او کله چې پوه شو زموږ ستونزه دا ده چې د الله تعالی له دین مو مخ اړولی، او بیا قرآن او سنت ته رجوع وکړو، بیا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خبرو ته رجوع وکړو او حل لاره پیدا کړو. زموږ ستونزه دا ده چې موږ حل لاره هر بل مسیر کې لټوو پرته له اصلي مسیر مو، ځکه خو د ناروغۍ په حالت کې ژوند کوو. آیا موږ نن ناروغه نه یو؟ آیا د ځوانانو مغزه مو مخشوشه نه دي چې څه باید وکړو؟ آیا زړونه مو ناروغه نه دي؟ ځکه نړۍ ډیری انګیزې لري چې تاسو مختلفو لورو ته اړ باسي، او هر څومره چې ډول ډول لارو ته لاړ شئ هماغومره ګنګس کیږئ، ځکه موږ لپاره یې لارې ډیرې کړي دي. ذهنونه مریض دي، زړونه مریض دي، افکار مخشوشه دي، او یوازینی شی چې دا ناروغي درمل کوي څه دي؟ دا چې کله بام ته لاړ شئ او هغه څه وګورئ چې کاملا صاف او سیده دي، بیخي سیده لکه افق، بیا مو نو ټوله سردرګمي لرې کیږي. او په همدې شکل موږ یوازې یوه حل لاره لرو، او الله سبحانه وتعالی هغه د الکف سورت په پیل کې بیان کړې ده. الله تعالی فرمایي: ټول ستاینې الله سبحانه وتعالی ته دي، چا چې په بنده یې رسول الله کتاب نازل کړ او په هغې کې هیڅ انحراف یې پرې نه خود. زموږ ویډیوګانې حمایت او تر نورو ورسوئ. د نورو برخو په تمه هم اوسئ انشاءالله.